هغه پنجاب دی هغه کوټه ده هغه مطلب ده چې هر ځای د فنکارانو یو غوټه جوړه ده او دلته د فنکار تپوس نشته دی دلته د فنکار هغه عزت نشته دی چې کوم د فنکار مثال هغه ستورې څنګه چې نور ښکاره شي داسې فنکار لیکن دغه کوم حکومت چې دی زمرچي د عمران خان په دې حکومت کې د فنکار سره ډېر ظلم شوی دی لګېږي لګېږي دومره هنر نه دا فنکاران بیکار دي بیروزګار دي نشته حالې بند کړی دی فلمونه نشته دی لکه مطلب دا دی چې دې کې ډېر زمونږ داسې فنکاران دي زمونږ خویندې میندې چې کومې دا فنکاران دي دا غریبان یې په کورونو باندې ناستې دي زمونږ حکومت له دا درخواست دی چې دوی ډېر دم دا نشتر حل کړو کوي چې کوم فنډ راغلی دی تاسو ځان سره ایښی دی مهرباني وکړئ دا په کوم فنکاران دي حق کې جوړېږي هغې ته له ورکوي چې دومره فنکاران دي د دې لپاره سره تعاون وکړي ټول حکومتونه چې دي کوي خو لیکن پاکستان کې دا شی نه دی په هر حکومت کې وشو خو په پېښور صوبه سرحد صوبه کې دا ونه نو زه حکومت لا دا درخواست کوم او وزیر اعلی دا درخواست کوم چې مهرباني دې وکړي چې دا کوم فنډ راغلی دی دا دې د فنکارانو له وکړل شي نشتر حال دې کولی شي په کمې کرې دې کولی شي دا فنکاران په خپلو کارونو باندې ولګېږي فنکاران نور هېڅ نه شي کولی صرف فن ته ناست دي نو مهرباني دې وشي ټول کلي دې نه بعد به زمونږ دا جلوس اسلام آباد کې وي او ان شاء الله د عمران خان مخامخ وي سلام.